السلام علیکم دوستو، د سول ته یو سړی تکړه تو څنګه کې په سره کې ټینګ د دروازه ډېری پر ماشاالله دې څو ګره ترند د غتن شیپ ان ماشاالله دې کوې کوې سره ویډیو چینل لایک سبسکرایب ته شیر به ضرور کړو سب بل کړو د پیسو وې کوم کټ خان دې کړم مو بندر د کټ ته ته کټ د پاند ته ډبې لاته 33000 ته هګ لاله ماشاالله په پرې کې سمځه छपर बढ़ता पे पहाड़ी बड़ी खड़ी है पर घर आता पे ले सक्रिय जरूर करे सो ये आईडियो खड़े खट्टा